السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پبلک، ویلکم بیک ٹو دا نیو ریئیکشن، اور یہ ہیں پارٹ 17. اردو کی بولی لگے میں دماغ میں خراب تھی، پارٹ 17 دے اور پتہ نہ پتہ گنو کہ اول سڑے سکی نمنگ بدا نئے ریئیکشن گور خار ہم سر انجوائے کے ڈائریکٹ دا کلاس ویڈیوز دی اور ازی چوی گورو دا سڑے ما پہلے ملی دل دے زبچیا میم پکے منگ جوڑ کو مائی ریئیکشن وینس my reaction when my crush mother accept the proposal of wado me and my friend in pradi wado اوکے دا الک خو بیا راغله دے او دیس با په خیال بیا خسته کلاس ویډیو را وړه دا زی جی سوئی سمین گئے او خړو څه غم د جنان خرو حالو غان خرو تا افغانستان پختون زده پاکستان پختون دواړه چې یو زې شو سره سبکو بابا ته مشوره بابا ته مشوره بابا که خفقیږي نانو یو سټینګ را والا نن ډیر خوشحال یم راوړی می جانان ګولونا چیارا نه کوي نو بیا دې مکمل کوي شرمول کوي او داسې څوک نشته چې دا غم ځان ته قبول کی ما سره په یو اسکول کې ګوره دې ته وی ایډیټینګ نه دې ته وی د کلاس سره ګوره سوره خو ائیډیاز دا یو شاعرونو شاعری په شان میچ کې ما سره وی اسکول کې مخ کې ویډیو خو مخ کې پاتې ده بچي مړه او د بشو د خوب ستا په مړوند خده غلی بکینی زه د ستا د کلی خان یما مشه وکیل خان یما زما پښتون زده ده او دیر انا متل غواړي دا دا غشړې نیول غواړي چې ما تولو ته دی یخ یو لرګې څه شو تبرګې شو چې څه مو نه از دا نو بیا فزول ته مزه که زما م نه سکول ته مزه څنګه هیر کړم بيخي مې زړه نه نوځي مړ بچم خدا کو نه وادي مې زړه نه نوځي او شراب اسکلی دی دی حال ته وګورا چا دمان ری بال ته وګورا دا سه خلکو ته پره یو لایک دغه چې دوم را ډیر ویډیوز را جمع کبه دی له سکرپټ جوړ کاو مطلب میچنګ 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 نه زما به خبر باندې کوی کی وړای مین ابرار بھائی دی پاکستان ویس انډیا دا کلیپ مینه دی له سو ابرار بھائی سپین خانا ما وی میچ نه خبر شوی کنه انڈیا نے ایک ڈیر پشیرا موبیل ہو خانا یار جی دا آواز جو لگ سلو رازی جی دا سی آواز بیادا تا سلو درزی خا علیکہ وہ دی خاندل والے اوے میں در تا چی وہ میو خاندل جی جی بابر آزم اور رزوان خو عشی پشرمون ہو شرمو انڈیا تیو گٹو بلکل ٹک تے او پاکستان سا او پاکستان پاکستان سا خو چی انڈیا گٹو خو پاکستان شرمو لو کڑو گنا دومره وستا ذهن کار نه گئی بالکل بالکل ډیره کولی خبره دی وکړه او کنه خا خبره خو سکوما خو مې د رضوان او بابر اعظم له وسه انعام پکار دی بابر اعظم لا او رضوان لا ما د ټرمپ سره رابطه کړې ده تاسو ته پتر چې هغه ما 33 ارب ډالر چې دی هغه له قرضه ورکړي نه هغه ته ما فورن دا روپۍ راولېږه فورن ولې راولېږه فورن څه راولېږه چې رضوان لا او بابر لا دل زت ور په کروڑ روپے چې دي دا انعام ورکو ما ولی لکه چې رورا هغه دې سي پشرم باندې وبېلو چې زتا ستول نه شبا ډیر رانی چې څنګه پشرم باندې او څومره په دغه باندې روښت کړل او کنه دا خو رضوان او بابر اعظم ته دعا کوا چې دغه شان د پاکستان خکی لاریان موجودی لکه رضوان شو بابر شو نو پاکستان به دغه شان شرمیږي استغفر الله بن کا تاسو به دا سړی دی دلی کنه
دې الګ دا ویډیو نه یاره 50 زل خو ما زیات لري دا ته واه ورا کنه خندانی شین کړی ما دی بولر حامد از ا پریټی ویل بولر هی از ان دی سټایل اف مالینگا بولینګ ات 160 ډیګری گو ټارګټینګ دی میډل سٹمپ هی از ا میډل سٹمپ هیټ دی ایټ بروک سسٹمز ته واه سره دی سو یو ار اور ګیسټ هی اینڈ وی ار هوستینګ دیس میچ اف ایټ ایدرز دی وی کنه وی bowling 160 speed pazai wheelie de kana 160 degree da usually bia bawra the bowler Hamid is a pretty well bowler he's in the style of Malinga bowling at 160 degree targeting the middle stump he's a middle stump hit the it broke the stumps the what's that say so you're our guest da stare khwardi hey we are presenting the match Danny Morrison copy kai hey and we are hosting this match of eight titles lado wala video da se chal chave kha ja zazar zar rupai game da ma za da ya ma da te bas da da bas te si ula ma au pa salor vera ba ko chaka da gita I ba cha da ba mi sa da cha ka au pa salor vera ne di adi salor vera ke ba cha kum salor ke ba cha kai ba au ba cha ye na che ba cha me na kra ta ra ma na be che dar kli da ta na ma na چته په سالو نو ویلو کې باچا او غټل د له به وخت بیا له طالب به خبره دا یو به سی وام شو زما سی وام شو او کوم کوم شو زما فکس پکای دا ته نه دا ته ما ولې دا ما ته سی وښتو کنه تینو دا تینو دا چارو او زه به دا می صاحب مو دا تینو دا غي رستم دا چار اخ زبر زوله توروش وا ها یا خو سم راګه یا خو سم دزه وښته یا سم غټي ګورا دا واله تین او دو دای شو پنجو پنجو او دیو چار چار او دغه سی پنجو پنجو یا الله خیر یو وانا یو نا بارګ داواله دیم غاری تین ا یو اور دو تین او دای چاکا چاکا نو دا دا پنجو پنجو سی وانا وانا بارګ یک اور یک دو دو او دای شو چاکا چاکا ادم چاکا 1 2 3 4 5 لکه شین دې څه خو درې ورو درې ورو شه زو نمبر دې پاتې یو نمبر می پاتې نه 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 دا وزن ته سي په خو نو په هغه نه غا ارزه دې دې نو څه وا څه په باندې شین کوم دا څه وا جو به نه غاجو نا والے دا هیره وې نا والے هیره واره چاکا او دو یا چاکا دای دو او دای شو اک او دای شو فان لکه دا شی بلډو ول سوک دي کنده شی ٹرائی کی ګوره لکه رینڈم نشي سمره مولی کنه سمره دا شی ٹرائی کی سلور ز ویرو کی زی کنه مطلب سٹارټ نا اینڈ پوری زی یو سو کی بیا ٹرائی کی غریب کو یہ کیلا کو زما چی سمره اندازه ده کنه چی کمم نمبرم راوزی کنه خامخه یو بس یو زل ٹرائی کی چار ویرو کې او دا دوړه سه ٹرائی کې او دو گیټای چې کمی دی دا پروڈوسر سیم نن خو دې بګی جنہ کې مچ ولي خیر خو دې څه چللې مسکروانا کون سا مشکل کام ہے ہاں جی کوئی مشکل کام نہیں ہے بس تھوڑی سی داندیاں ہی کاٹنی ہوتی ہیں نن ورتا چس کې ملګری من سی یا الله خدا سوئی چس کو تا سلام نبی اوکے بل ویڈیو دا خزینہ خپا سوک خزینہ خپ دی خاص چل لے ویڈیو پلے کا یو مولا کو جماعت کی ول سوک دا خزینہ خپئی نو غو درے گن ټول خلک و درے یو کس پک ناسو نو کم کس ناسو نو مولا ورته ول ستا خزہ و پټ ستر کو جنتی نو غو ورته ول چیز پخ پو شلم گنی ما ته زل پخ کلے پاکی فاک نو ولے نکا راغلی پبجی تھا اوسه پر تاسو راغلی او لایک منته کړه او لایک د سره وکړه بلې خبر ده چې دا سبسکرایب زیاتره خلک سبسکرایب نه بغیر ګوري له کنه تاسو هم سره سبسکرایب دیکو ورکه غړي پلیک ویډیو کرن خان بھائی دادا مونږ د پټی جوار څنګه دی
ننیخ دینا کاک دینا ولار دینا پرات دی دا زخکاری چاری بلی دی کی بلی دی اچھا دا چھی دی یہ پیٹ اخلاق تو پر اگر اوپر رکھو بات ہی ہوئے بلا بلا کی ہوں دا یعنی کہ اتھا بندہ کھڑے ہاں یہ لات تو پر اگر بندہ جی ہے کو بات ہے انہیں سیر کو پکڑ کے ہاں اللہ اکبر اللہ اکبر توبہ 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 سیریس اخور سے تو ما به پروڈیوسر سره ویډیو چور دا خو دا کار ویډیو د خپل ممیر سه بو ور زده د پو زبان ته لګ ریورس کا اچھا یہ پیٹ کو لگا اللہ اکبر اللہ اکبر توبہ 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 بس اللہ اکبر والی جار دا بوڑے ترور سکی خدا بل خود من پختون سره کری پلے کجی کریزی والی وس وزی گئی پښتنو وس وزی گئی سی کورو نه غره دې وران شه کورو نه غره دې وران شه د پیریانو سپید را وسته دې ځان سره کې نه ولې دې دنیا په زیر دې پښتانه په پیسې زیاته د سره خایس دې تاسو د دې خو د شادو په شان ته کې چنګي ارته ورته سپیګ می دي او دغه از پیګ می زتا را وسته دا ویره پښتنه وس وځي کې د پیټیا د ټوپ په دې کې په غیرت خدای دې کور روان کا نور به خدای قید اعظم په کلی په قبر کې ډیر انتهایی خپي ډیر زیات چې زما زما تصویر دا د تا تصویر کې دي چنګ پوز شادوګي په دې سپیګ مو دغه باندې لګول دي کنه په دې باندې او قائد اعظم ته په قبر کې څونه تکلیف دا استاد لا سوي و چې زم تلا خپل مې د پاکستان آزاد کړي له سغول خورولا وي الله دې کور روان کړي دنیا په زیر دې بيخ دې وز په نیا د رحم وکا ته خو لاګي دې نیا سبو خته مکو دا شی بولې سره بد ښکارې دې کور مې دا لک ساکي دې کنه ما ول ریپلی ور کوله غمان تړې مخ کې شو توبه وي سر کې به خوښ شو خندانه ما باندې سلوک مزه جنې کې مې نه وي خان الحمدلله خیز هار امرا ته کړې دي خان او اوس دا خبر دا کوله مې دلته پدې پدې وګړه سره سره خيو ته او کډډو دې سم مزه کوي زما په خیال دې جنې درې پلی ورک یو ځل پلی کړه یار یو ځل بیا پرې کا پروډوسر بیا پلی کا ما وانه ور دې صحیح مرگری وعدہ میں تبوست کو مگنا ہاں غرق شو تباہ شو دا افغانستان کرکٹ ٹیم والا پلیئر نہ دی نبی اگر بغندے نے داس ہے چی کی دا اگر والا سٹائل لے کر گو رہا تھا والا کانو کور کې ولې نه کې کنه وې ټول افغانستان دی وې شرما کور کې کې نه ودا او ته زما دکان دی لار لري کې نه لري مور لري او بل خبر مې دا کوله گایز چې په بنو کې د بجلی ډیره زیاته مسره ده نو دی وجنه ز بنو نه بیا شفټ کېږم ان شاء الله 3-4 دین کې پیښور ته نو ان شاء الله سی ان پیښور پیښور پر د بګي پسې بګي پسې پیښور را اچو سوري بګي بګي پسې پیښور را اچو بګي ان شاء الله دې سره یو بل بلاګ هم دی بلال سره بلاګ را باندې ان شاء الله کې پیښور ته ورنځ دیما بګي سٹارټ کې یو انجن سٹارټ کا کنه مړه واران شوی بجلی ډاون ده نه مان انداسې ګالې را وا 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 کا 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 I'm really sorry. Ma ti khwari da ma da na da. Da e da. Da la la da na ma ti khwari da. Keep quiet. Ma la da la pare kula la sida. Pare kula wa da la sida. Kide wa la pare kula la sida na la ka. Help. I'm being surrounded.
Excellent work. Amin. You guys go ahead. Okay. Hello. Huh? Kaka zu? Kaka bale nikai kaka chata. Zamani ka pore marase. Ha, excuse me. Zeti zuha. Charta zi da khura to aya ten. Chicken chok. Chicken chok da to de. چکن چوک نہ پیجے نہ یارا خدایا پاک دا سب ساد دنیا کے پیدا شوی مست تین خوچ نو منو خوا چکن چوک نہ پیجے نہ چرغان چوک تا وے د امیر صاحب مل دویم پارٹ ہرا پیدا کو جی امیر صاحب واٹ کین آئی سے اینی مور ڈینی موریسن سٹائل پ خدای دبار کے سو کرے گڈ گوری کنا ڈینی موریسن کمنٹیٹر نے دے غد سٹائل کی واٹ کین آئی سے مور ٹیل ٹو دی ویورز دیٹ سبسکرائب اور چینل. Oh yes, this is the important thing. If you're gonna see your videos, subscribe the Brothers channel, like and comment, and also share with your friends to see more and more videos. Goodbye, Allah Hafiz. امید لرم تاسو په پارت 17 خوښ شوی ملایبي کې یو بل پارت سره تاسو ته یو خبره کوله. زموږ د انستګرام چې کوم دی کنه په دې کې صرف 2000 فالوور پکار دي او 20000 فالوور پوره کوونکی دي. یار 2000 کسان دي چې شیم نه دي. زموږ ډسکرپشن کې هم پروت دی لینک پروت دی انسٹاگرام نو التا لاڑ شی یو یو زل ترا پالو وکئی 20000 پورا کون کی دی او کتا سو پر انسٹاگرام کی سرچ کی ایف بی میٹل نو 18200 دی کے 100 فالوور دی دا 20000 کول دی لینک در سره موجود دی او چ کل هم تاسو سبسکرائب کئ نه سوری فالو کئ نو ماته التا میسج وکئ چ یار لو فرام یوٹیوب فالو فرام یوٹیوب اپریشییٹ بلا ویو بل ویڈیو سره ترغه پر وڑا میجه خدای پامان